گرانو کتن کو موجود ہم جمعیت علماء اسلام زیر اہتمام تقدس حرم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کی دل تماسرا دے جمعیت علماء اسلام ضلع بونیر رہنما موجود دے دے سر خبری کو السلام علیکم وعلیکم السلام تا سنم علی رحمان بونیری نن جلسے حوالے سر تا سوویل بسم اللہ الرحمن الرحیم اول استاد سو شکریہ ادا کو او داد دے وقت ضرورت جے من قائدین دا قوم او دا جمعیت علماء اسلام کارکنان پدی خبر آگاہ کی چې عمران خان چې دا یو فتنه ده او د دې فتنې تدارک ونه شو نو دا به نور مخې ته ځي او زه د خپل قائد محترم دې په دې خبره باندې او په دې تحریک چې دا څو کاله وچلو هغه ته زه داد ورکوم او خیرات تحسین هغه ته پیش کوم چې هغه خپل کارکون د دې فتنې نه بچ کړی دی. په دې فتنه کې هغه خلک هغه چې بس څنګه چې دریاب اوبه راشي او خلک ځان سره اوسي دغه رنګې د ټولو پاټو دا کارکنان ځان سره وړي دي د سیراب کې هغه بیدلي دي خو د جمعیت علماء اسلام کارکون هغه د اول نه هغه محفوظ دی ځکه چې زمونږ قائد محترم د دې سړي سره ټکراو اغستی و یو خبره یې کړې وه چې دا د یهودیانو ایجنټ دی او هغه خبره اوس ثابتېږي چې هغه خبره په اول کې کړې وه و د ټول قوم پاکستان هغه به دې باندې لبیک ویلی وی دا فتنه به مخې ته نه تله لیکن دا فتنه اوس روانه ده الله دې وکړي چې د دې فتنې تدارک وشي او د ټولو مسلمانانو سره چنر په وسادات باندې خبره کوم چې دې پتنې نه ځان بچ کړي خپل ایمان بچ کړي خپل اخرت بچ کړي. مولانا صاحب دلته تاسو یو خبر وکړه چې عمران خان فتنه ده دا څنګه فتنه ده چې مولانا طارق جمیل صاحب هغه د دې په حمایت کې ولاړ دی تاسو جمعیت علماء اسلام سابقه چې کوم مشران مولانا شیرانی صاحب ګل نصیب خان صاحب مولانا شجاع الملک صاحب دا عمران خان په څنګ کې ولاړ دی هغه وایي چې عمران خان خلاف امریکي سازش کړي تاسو دې ته څنګه فتنه وایي؟ فتنه دا وایو چې یو طرف ته اجتماعیت دی یو طرف ته په لکونو علما دي او دې طرف ته به یو څو دوه درې څلور علما راځي دا هغو ته مونږ وایو چې تاسو په دې خپله فیصله سوچ وکړئ دا که چې فتنه راځي دجال چې راځي د هغې نه مخې ته به هم ډېر خلک روان وي خو دې طرف ته اجتماعیت دی علما دي اکثریت دی د یو دوو کسانو د عمران خان په ملګرتیا باندې دا د هغه حقانیت نه ثابتېږي. تلونکی الیکشن یا به اوس وشي که نه وي یو نیم کال پس واسم هغې حوالې سره ستاسو بونیر جمعیت علماء اسلام هلته څه پوزیشن ده؟ انشاء الله العزیز چې څرنګې زموږ مشران کوم خبره کوي چې الیکشن وشي چې هغې کې د چا مداخلت نه وي نو انشاء الله العزیز تاسو یوازې بونیر نه تاسو کې پیکې نه تاسو بلوچستان نه سن او پنجاب نه په ټول کې به د جمعیت علماء اسلام دا جنډا او تاسو په بلدیاتو کې وکتل خو د چې چا مداخلت پکې نه وي نو زموږ مشران دا خبره کوي چې کله اوس دا الیکشن را روان دی هغې نه مخکې اصلاحات پکار دي چې اصلاحات وشي چې د چا پکې مداخلت نه وي او اصلاحات ونه شو دا سړی دوباره راولي دا د دې لپاره دوباره د تحریک نه زور ورکړی دی مونږ وایو چې اصلاحات وشي او بیا د الیکشن وشي ان شاء الله العزیز بیا د بل چا جرأت نشي دي چې کتاب نه ان شاء الله وټو غټي تاسو دا نه غنی چې اخیری کال کې تاسو حکومت ختم کو چې هغه ختمېدو کې زیات کردار د تاسو جمعیت علماء اسلام ټول خلک هغه حکومت نه بیزارو تنگ شي او نه په اخیره کې تاسو هغه سمره غلطیانه وي هغه تاسو په خپل سر باندې واغستي تاسو دا نه غنی چې هغه حواله سره به تاسو ته و چې په حکومت کې خلک به تاسو نه دا توقع ستي چې تاسو به کار کوي تاسو تبدی خبرې نقصان نشي ملو ظاهري خبره چې نقصان به ملاويږي چې سلور سکم سلور کالا دا ملک هغه خبرې هغه دغه ته رسولی چې ملک دیواله کېدو الله دیواله نه کي هغې ته رسولی دی کو مشرانو دا تدارک نه وی کړی دا حکومت یې ختم کړی نه وی نو تاسو اوس ګورئ هغه د حکومت نه بار دي او هغه کم په تیزۍ سره روان دي د هغو شاته څوک سپورټ کوي نو دې مشرانو دا خبره دا ادراک وکړو چې دا حکومت د دې نه واخلو اصلاحات وشي او بیا الیکشن وشي دا حکومت د خپل مرضی نگران حکومت راولي اگر کو دی دا نه وکړي نو هغه به د خپل مرضی نگران حکومت راوستو الیکشن به خپل مرضی کوو دوباره به دراتلو کوشش کوو.